یو کرد زوری اعلان واوری صابر خان دایایی یو کرد زوری اعلان واوری صابر خان دایایی کده سلور والا ده زیم از یو شخصی نام لزان ورکوه ما The solar wala the makabla for wiki show for wiki mela ba faista wi solar wala ta kala ya mi nam ta sim koma ya ta da kadi کستی میلما وای کستی یو یار دوست را دای دا کور ستی کور دای داس ما کور نه دای تی لما سره داس شریکان سی زوتی کور ته دا کا په نظر ګورم تورور په نظر ګورم داس ما د والد مرحوم مشغله دا ز پردغه باندې کوشش کوم کسته بیس ما جان الله اول سی کچیری د پرنامه باندې دا پروګرامونه وس مور پردغه باندې په قاعده کمیټه راو مستل از مور د سزاوی شوټل زو زیارتو مور د والد مرحوم پر 13 جنوري باندې د مرګ ټایم وی بیا مور دا ول سروا دا غدا ال ته یخ دی نه باندې په بیا دا شوټل د ول سی په اگست کې د اگست په میاشت کې مور ګور ته ګور سی کما اتوار وای نو ان شاء الله کما زوند وای زما زندگی ولا تر اخره پورې په ان شاء الله تعالی په هر سالانه د فیسټیوال یا ویلاندر ته کومه په هغه فیسټیوال کې ما
مونږ د بلوچستان کوم شوټرز دي د دوی لپاره به د آل بلوچستان د رائفل شوټینګ انعامات به تر دغه زیات وي ان شاء الله هر سالانه په توګه اګست کې به ان شاء الله د دې لپاره د میلې انعقاد کړي که په دښ کې نمونه خسته کمی پیښې سلګي ده له تی زخمه معذرت غواړو که د چا په دښ کې د لازاري سلګي وي چاله موږ هغه ټایم نه ورکړی کوم عزتدار سړی نه موږ هغه عزت نه ورکړی چې هغه د هغه قابل وي په هغه باندې موږ له دغه معذرت غواړو چې کوم شوټرز راغلي دي سپین ږیري ځوانان موږ خپل خالي کوشش کړی دی د هر کلب لپاره موږ یو انعام ویشی دی.